بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو دوستانو، سراج مومن نن راغی یو نو ویډیو کې تاسو ته راغلا. سوې ویډیو سٹارټ کې دونه مخکې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ، کمنټ وکړئ او د بیل آیکن چې کوم بٹن دی باندې کلیک وکړئ. نو نننۍ ویډیو سٹارټ کوو د دنیا لسترین چې کوم پاسپورټونه دي، پاورفل پاسپورټونه دی، په باره کې مونږ تاسو سره خبرې کوو. نو راځي ویډیو سٹارټ کوو. ملګرو دا ویډیو در سره لایک کوئ چې مونږ ته دغه ملاویږي، چې لک سترینت ملاویږي، چې تاسو ته مونږ نوې نوې ویډیوګانې ټیکنالوژي سره ریلیټډ ویډیوګانې تاسو ته راوړو. نو زمونږ یو دا هیله ده په پښتو کې به مونږ تاسو ته خپل چې کوم تازه معلومات وي هماغې مطابق به مونږ تاسو ته ویډیوګانې جاری کوو او تاسو ته به مونږ ویډیوګانې شیر کوو یوټیوب لارې څخه. مونږ ته کمنټ کې جواب پردی چې څه مطابق ویډیو وي، هغه به مونږ تاسو ته انشاءالله جوړو. نو په اول نمبر باندې چې کوم دی، یونایټډ عرب امارات، متحده عرب امارات چې کوم دی، په 190 ملکونو ته ټریول کولی شئ، چې دی کې 143 چې کوم دی فری دی او 180 اون ارایول دی، او دا نور چې کوم دی دا ریډ دا په مطلب کونسلګری کې به لګي. اون ارایول ویزا باندې زه تاسو پوی کوم، اون ارایول ویزا هغه ته وایي چې ایرپورټ کې تاسو کی وځي او عمل ته دا غي ملک تاسو ته ویزا ولګي. او 143 هغه ویزې دی چې هغه مطلب صرف د دې ملک پاسپورت تاسو سره وي، نو ته 143 ملکونو ته ویزټ کولای شي. جرمنی په دویم نمبر کې راځي چې 102 ملکونو ته تللی شي، چې دی کې 123 چې کوم دي فری دي، فری ټریول ویزې دي، او 140 چې کوم دي اون ارایول دي. فنلند دی په دویم پوزیشن کې، هغه راځي فنلند 102 ملکونو ته تللی شي پکې، چې 120 فری ټریول ویزې دي او 15 اون ارایول دي. همدې کې بیا سپین راځي په 102 ملکونو پوینټس باندې، 186 ملکونو ته فری ټریول ویزې ورکوي او 46 چې ارایول دي. په دریم نمبر کې ډنمارک دی، ډنمارک 101 ملکونو ته تللی شي، 120 فری ټریول ویزې دي او 46 اون ارایول دي. اټلی چې کوم دی په هغه په دریم پوزیشن کې دی، 101 پوینټس یې وړي دي، 120 اون فری ټریول ویزې دي او 46 اون ارایول دي. نیدرلینډز هم 101 پوینټس وړي دي او 115 فری ټریول ویزې دي او 46 اون ارایول دي. آسټریا چې کوم دی، 101 15 اون ارایول دي، 46 115 ټریول فری ټریول ویزې دي او 46 اون ارایول دي. پرتګال هم پکې راغلی دی چې 101 پوینټس وړي دي او 115 ملکونو ته فری ټریول ویزې دي او 46 اون ارایول دي. سویټزرلند هم 101 پوینټس دي، 130 ملکونو ته فری ټریول ویزې دي او 46 ته اون ارایول دي. جاپان چې کوم دی، 130 فری ټریول ویزې دي، 143 اون ارایول دي. ساوت کوریا هم په دې لیست کې راځي چې 101 پوینټس وړي دي، 120 ملکونو ته فری ټریول کولای شي او 50 ملکونو ته اون ارایول دي. آیرلینډ هم دی، 101 پوینټس وړي دي، چې 160 ملکونو ته فری ټریول کولای شي او 150 ملکونو ته اون ارایول دي. یونایټډ سټیټس اف امریکا چې کوم دا غم، 101 پوینټس وړي دي، 143 فری ټریول ویزې دي او 350 اون ارایول دي. سلورم پوزیشن کې چې کوم رینک ته هغه کې سویډن راځي، چې 101 پوینټس وړي دي، 120 ته فری ټریول دي او 340 ته چې کوم دي اون ارایول دي. فرانس هم 120 پوینټس وړي دي او 120 ته ټریول باندې دي فری ټریول ویزې دي او 340 چې کوم دي اون ارایول دي. بلجیم هم 120 پوینټس وړي دي، 150 چې کوم دي اون فری ټریول ویزې دي او 150 اون ارایول دي. مالټا چې کوم ده، هغه هم 140 پوینټس لري او اون ارایول فری ویزې دي او 140 چې کوم دي اون ارایول دي. گریس هم 120 پوینټس لري، 140 فری ټریول ویزې دي او 140 چې کوم دي اون ارایول دي. نارویج چې کوم ده، هغه هم 120 پوینټس دي،
یو سل دیرش فری ټریول ویزې دي، شپږ او سلوېښت اون ارایول دي. سنگاپور پنځم پوزیشن کې چې کوم دی، سنگاپور مونږ سره راځي، یو سل یو کم اویا پوینټس یې وړي دي. نو همداسې چې کوم دی، هنګري ده، پولینډ دی، همداسې راځي. نو یونایټډ کینګډم، کینیډا، نیوزیلینډ، کینیډا، نیوزیلینډ او دا نور ملکونه هم په دې لیست کې راځي. آسټرالیا ده، همداسې ملکونه دي چې په دې، رومانیا ده، ملیشیا ده، او په دې کې مونږ خپل افغانستان ګورو چې په سوم نمبر باندې دی. نو امید لرم ملګرو ویډیو در سره لایک کړئ، ستاسو لایک او ستاسو کمنټ مونږ ته سترینت راکوي چې مونږ په داسې موضوع باندې درته ویډیوګانې جوړې کړو چې تاسو اوسه پورې ترلاسه کړي نه دي، هغه هم په خپله پښتو ژبه کې. نو موږ اوس خپل افغانستان په لیست کې ګورو چې سم پوزیشن باندې دی، او څومره ملکونو ته په کې ټریول مونږ کولی شو، فری ویزې او اون ارایول ویزې. نو داسې ملکونه شته چې د افغانستان پاسپورټ هم ویزه ورته نشي لګولی، فری ورتلی شي. انډیا په دې لیست کې په یو اویا نمبر راځي، یو اویا نمبر. شپږ څلوېښت فری ټریول ویزې دي، او پنځه څلوېښت چې کوم دي اون ارایول دي، او دا نور چې کوم دي دا مطلب دی ته به ویزه اخلي او پیسو باندې. نو داسې خبرې دي، دا ریډ کلر چې کوم دی دا مطلب سختي دي دا ویزې. نو ګورو چې زمونږ افغانستان په زوم لیست کې دی، دارنګ کې په سوم پوزیشن راغلی دی. نو روان یو اوس مونږ او ملګرو همداسې، انشاءالله زمونږ اراده ده چې همداسې یو ټیکنالوژي ریلیټډ ویډیوګانې هم مونږ تاسو ته وړاندې کړو، چې کوم لیټیسټ ویډیوګانې وي هغه هم مونږ تاسو ته پیش کړو. پاکستان په څلورم نوي نمبر باندې راغلی دی چې نهن فری ټریول ویزې دي، او درې دېرش اون ارایول دي، او یو سل شپږ پنځوس ملکونو ته به دا ویزې لګوي کونسل. او افغانستان اته نوي نمبر باندې افغانستان دی چې پنځو ملکونو ته فری ویزې دي، او درې دېرش ته اون ارایول دي، او یو سل درې څلوېښت به دا ویزیټ کوي. نو ملګرو زموږ نننۍ ویډیو همدې ځای پورې وه، امید لرم چې خوښه بم شي. که خوښ هم شوه نو لایک کوي، او سب زمونږ چینل سراج مومن ننګرهار در سره سبسکرایب کړئ، او لاندې کمنټ باکس کې یو کمنټ مونږ ته پرېږدئ چې ستاسو کمنټ مونږ ته سترینت راکړي، هماغه مطابق مونږ تاسو ته ویډیوګانې شیر کړو. تر بلې ویډیو پورې والسلام.